السلام علیکم درنو زده کوونکو، خدای جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او صحتمند وای. نن ورځ د لسم ټولګي دویمه موضوع وایو. موضوع د پولینوم درجه او د پولینوم ډولونه دي. خو مخکې دې چې د پولینوم په درجه نه خبرې وکړو، اول به د حدونو د شمېر له مخې موږ څه افاده وپېژنو. د حدونو د شمېر له مخې افادې په څو ډوله دي؟ زیات ډولونه لري، خو یو څو یې دلته په پام کې نیسو. د حدونو د شمېر له مخې د الجبرې افادې ډولونه زیات ډولونه لري، خو یې جملې نه یو څو دلته په پام کې نیسو. اول مونوم یا مونومایل یا یو حدا هم ورته وایي. مونوم یا مونومایل هغه الجبري افاده ده چې یوازې یو حد ولري. لکه څه ډول؟ که زه ولیکم چې 2x مربع وای، دا مونوم ده، یو حدا ده. یا مثلا دلته لیکم چې 15x په توان د 3y مکعب، دا څه حدا ده؟ دا هم یو حدا ده. یا مثلا دلته زه لیکم چې 15، دا هم یو حدا افاده ده. دویم بینوم یا بینومایل ویته. بینوم یا بینومایل هغه الجبري افادې ته وایي چې دوه حدونه ولري. که ولیکم چې x مربع منفي 3x، دا څو حدا ده؟ دا دوه حدا افاده ده. یا x په توان د 4 y په توان د 2 جمع شال xy، دا هم دوه حدا افاده ده. په تېر درس کې موږ ورته ویلو که چیرې د عددونو یا حروفو ترمنځ د ضرب، تقسیم، طاقت او جذر عملیه ذکر شوي، دا حدونه نه سره ګډوي، دا ټول یو حد دی. خو که چیرې د عددونو یا حروفو یا تورو په منځ کې د مثبت او منفي علامې لیکل شوي وي، نو دا بیا حدونه سره ګډوي. نو دلته که موږ وکړو یو حد د منفي علامې له دې خوا دی، بل یې له خوا دا دوه حدا افاده شوه. دلته هم یو حد دا شو، د مثبت علامې له یې خوا بل حد دا شو، نو دا دوه حدا یا بینوم شو. دریم ترینوم یا ترینومایل. ترینوم یا ترینومایل هغه الجبري افادې ته وایي چې درې حدونه ولري. لکه څه ډول؟ که زه درته ولیکم چې x په توان د 3 جمع 15x مربع منفي 4، دا څو حدا افاده شوه؟ دا درې حدا افاده شوه. په همدې ترتیب سره 4 حدا، 15 حدا او داسې نور ډولونه هم لري. نو د حدونو د شمېر له مخې که موږ الجبري افاده وښیو، زیات ډولونه لري، خو یو څو یې مهم دي. لکه مونوم هغه الجبري افاده ده چې یوازې یو حد ولري. بینوم هغه الجبري افادې ته وایي چې دوه حدونه ولري. ترینوم هغه الجبري افادې ته وایي چې درې حدونه ولري. بل د پولینوم درجه ده. د پولینوم درجه په دوو حالتونو کې مطالعه کولی شو. الف حالت. الف که چیرې یو پولینوم د یوه توري څخه جوړ شوی وي، نو د همدغه توري لوړ فن ته د پولینوم درجه وایي. که چیرې یو پولینوم د یوه توري څخه جوړ شوی وي، نو د همدغه توري لوړ فن ته د پولینوم درجه وایي. لکه څه ډول؟ که دلته زه ولیکم چې فی x پولینوم مساوي کېږي 2x په توان دی 2 منفي
15 x په توان دي 3 جمع x په توان دي 15 منفي لاس که څوک وایي چې دغه پولینوم درجه متوحده نو دلته موږ ته سي متحولین کوسو یو متحول د x ته د x لوړ توان کوسو نو د x لوړ توان 15 دی نو پس موږ یو چې د پولینوم درجه 15 ده یا دغه پولینوم 15 درجه ده یا که زه ولیکم چې QX پولینوم مساوي کېږي 2 y په توان دي شپږ منفي 15 y جمع 3 دغه پولینوم څومره درجه ده دغه پولینوم شپږمه درجه ده دغه پولینوم شپږمه درجه ده دویم حالت تر څو که چیرې یو پولینوم دوه یا د دوه څخه زیات متحولین ولري ب حالت که چیرې یو پولینوم دوه یا د دوه څخه زیات متحولین ولري بیا څه ډول کولی شو چې دغه درجه موږ معلومه کړو که چیرې یو پولینوم دوه یا د دوه څخه زیات متحولین ولري نو د زیات ولرونکي منوم درجه د نوموړي پولینوم درجه ده د هر منوم درجه پیدا کوو هغه منوم چې درجه یې لوړه ده هغه د پولینوم درجه ده که زه ولیکم چې 15 x په توان دي 3 y z مربع جمع 12x y په توان دي 2 منفي 15xy دغه پولینوم که زه درجه پیدا کوم اول دلته موږ څه متحولین که څو متحولین لري 3 متحولین لري x y او z 3 وړه پکې ذکر دي نو د دې منوم درجه معلوموم د دې هم پیدا کوم او د دې هم پیدا کوم د درجې د پیدا کولو لپاره به د متحولینو توانونه په خپل منځ کې سره جمع کوو د x توان دلته 3 دی جمع د y توان یو دی یو جمع 2 3 جمع یو څلور او 2 شپږ د دې حد درجه شپږ شوه راځو د دې منوم درجه پیدا کوو دلته د x توان یو دی یو جمع y توان 2 دی یو جمع 2 مساوي کېږي 3 او دې حد ته راځو د دې حد درجه که موږ معلوموو دلته د x توان یو دی د y هم یو دی نو یو جمع یو مساوي کېږي د 2 سره نو دلته د دې منوم درجه 2 شوه د دې منوم درجه 3 شوه او د دغې منوم درجه شپږ شوه نو زیات ولرونکی منوم دغه حد شو نو فرض مونږ چې دغه پولینوم درجه شپږ ده یا دغه پولینوم شپږمه درجه ده د پولینوم درجه شپږ شوه کله که چیرې یو پولینوم دوه یا د دوه څخه زیات متحولین ولري نو د زیات ولرونکی منوم د پولینوم درجه بلل کېږي بل د پولینوم ډولونه دي د پولینوم ډولونه پولینوم زیات ډولونه لري چې ځینې په لاندې ډول په پام کې نیسو د هغې جملې څخه اول ثابت پولینوم ثابت پولینوم هغه پولینوم ته وایي چې په هغې کې د متحول درجه صفر وي یا په بل ډول یې هم تعریفولی شو ثابت پولینوم هغه پولینوم ته وایي چې د متحولینو ضریبونه یې صفرونه وي ثابت پولینوم هغه پولینوم ته وایي چې د متحول درجه یې صفر وي یا ثابت پولینوم هغه پولینوم ته وایي چې د متحولینو ضریبونه یې صفرونه وي که دلته زه ولیکم چې فی ایکس پولینوم مساوي کېږي د 15 سره د 15 سره متحول شته خو د متحول درجه صفر ده نو فرض دغه پولینوم څه ډول پولینوم دی دغه ثابت پولینوم دی یا کېدای شي ثابت پولینوم کې موږ څه د بل ډول مثالونو سره هم مخامخ شو
که دلته زه ولیکم مثال که چیرې دوه A منفي څلور x مربع جمع B منفي یو x جمع درې یو ثابت پولینوم وي نو د A او B قیمتونه پیدا کړئ. که چیرې دغه پولینوم یو ثابت پولینوم وي نو د A او B قیمتونه پیدا کړئ. مخکې موږ څه وویل چې ثابت پولینوم هغه پولینوم دی چې د متحولینو ضریبونه یې صفرونه وي. نو دلته موږ چې کس متحول x مربع ده د دې ضریب زه به یې د صفر سره مساوي کړم. ضریب د 2a منفي څلور دی دا مساوي کوم په صفر سره. نو دې ځای نه د a قیمت پیدا کوم 2a به مساوي شي د څلور د مساوات بلې خواته انتقالول څلور د a په ضریب په دوله دا طرف تقسیم او دا طرف هم تقسیم دا به دې سره اختصار شي نو پس مساوي کېږي a مساوي کېږي یو په دوه کې دا دوه به شي مساوي کېږي د دوه سره د a قیمت دوه شو. د b قیمت که معلوموم b منفي یو بیا د x ضریب دی نو لیکم چې b منفي یو هم مساوي کوم په چا سره په صفر سره. نو فاصله زه لیکلی شم چې b مساوي کېږي د چا سره د یو سره د A قیمت په دې پولینوم کې دوه دی او د B قیمت یو دی. دویم ډول تر څو دویم بیا صفري پولینوم دی. دویم صفري پولینوم صفري پولینوم یا زیرو پولینوم هم ورته وایي. هغه پولینوم که چیرې د یوه ثابت پولینوم ثابت حد هم صفر شي نو دغه ډول پولینوم ته بیا صفري پولینوم وایي. که چیرې د یوه ثابت پولینوم ثابت حد هم صفر شي نو دغه ډول پولینوم ته صفري پولینوم وایي. لکه څه ډول qx پولینوم مساوي کېږي د صفر سره دا صفري پولینوم دی. یا کېدای شي د بل ډول مسایلو سره هم موږ تاسې په صفري پولینوم کې مخامخ شو. مثال که چیرې که زه دلته ولیکم چې 3m منفي شپږ x په توان د 2 جمع 2n منفي لاس جمع m جمع n منفي پی یو صفري پولینوم وي نو د m n او پی قیمتونه پیدا کړئ. که چیرې دغه پولینوم یو صفري پولینوم وي نو د m n او پی قیمتونه پیدا کړئ. نو د دې لپاره چې موږ چې د m n پی قیمتونه پیدا کړو نو دلته به د متحولینو ضریبونه هم صفر شي او د ثابت حد به د همې صفر سره مساوي شي. اول د حد ضریب راخلم د حد ضریب 3m منفي شپږ دی دا مساوي کوم په صفر سره. نو د دې ځای څخه لیکلی شم چې 3m به مساوي شي د شپږ د بل طرف ته انتقالوو شپږ به مثبت شي دواړه خواوې د m په ضریب په 3 تقسیموم دا طرف هم په 3 تقسیموم 3 به د 3 سره اختصار شي. نو فاصله زه لیکلی شم چې m مساوي کېږي شپږ تقسیم په 3 مساوي کېږي د 2 سره د m قیمت 2 شو. د m قیمت که پیدا کوم بیا دا حد را اخلم او بخی دلته x شته د x ضریب بیا را اخلم د x ضریب بیا دلته 2n منفي لاس دی دا مساوي کوم په صفر سره. نو د دې ځای څخه لیکلی شم چې 2n مساوي کېږي د لاسو سره دواړه خواوې د n په ضریب تقسیموم دا به یو سره اختصار شي. نو پس لیکلی شو چې n مساوي کېږي لاس تقسیم په 2 مساوي کېږي د 5 سره د n قیمت به 5 وي. راځو د فی قیمت د پیدا کولو دپاره دغه ثابت خط به د هم صفر شي دا د صفر سره مساوي کوم. نو لیکم چې m جمع n منفي پی دا به هم مساوي په صفر سره شي.
د ام په ځای باندې خپل قیمت وضع کوو 2 د ان په ځای خپل قیمت وضع کوو 15 منفي پی مساوي کېږي د 0 سره 2 جمع 15 و منفي فی مساوي کېږي د 0 سره نو فاس په نتیجه کې لیکلی شم چې د فی قیمت مساوي د 2 سره ده د فی قیمت مساوي په 2 سره ده د ام قیمت پیدا شو د ام قیمت هم معلوم شو او د پی قیمت هم معلوم شو راځو دریم ډول فلینوم بیا مکمل فلینوم دی مکمل فلینوم کچېرې په یوه فلینوم کې د لوړ توان څخه تر ثابت حد پورې ټول حدونه موجود وي دغه ډول فلینوم ته مکمل فلینوم وایي لکه څه ډول که زه ولیکم چې x برابر منفي x په توان د 3 جمع 2x او جمع 15 دلته موږ تاسې کسو چې په دې فلینوم کې لوړه درجه 3 ده د 3 نه کمه درجه 2 2 نه کم عدد 1 او دلته د متحول توان 0 ده نو د لوړ توان څخه تر ثابت عدد پورې ټول حدونه موجود دي نو فاصله دې ډول فلینوم ته مکمل فلینوم وایي څلورم ناقص فلینوم ناقص فلینوم بیا هغه فلینوم ته وایي چې د لوړ توان څخه تر ثابت حد پورې بعضې حدونه موجود او بعضې موجود نه وي ناقص فلینوم هغه فلینوم ته وایي چې د لوړ توان څخه تر ثابت حد پورې ځینې حدونه موجود نه وي لکه څه ډول که دلته زه ولیکم چې x په توان د 15 منفي 3x په توان د 2 جمع 15 دلته موږ تاسې کسو چې د متحول لوړ توان 15 دی د 15 نه کم عدد 4 دی په 4 نشته یعنې هغه حد چې درجه یې 4 یې هغه حد نشته په 4 سې کم عدد بیا 3 دی 3 هم نشته دلته بیا 2 موجود دی خو 2 نه کم عدد 1 دی 1 هم نشته نو ځینې حدونه شته ځینې نشته دې فلینوم ته بیا ناقص فلینوم وایي ناقص فلینوم کولی شو چې هر ناقص فلینوم موږ مکمل کړو هغه حدونه چې په دې فلینوم کې موجود نه وي د هغې ضریبونه موږ صفرونه ګرځوو مثلا دغه ناقص فلینوم دی که دغه ناقص فلینوم زه مکمل کوم نو په دې ډول زه لیکلی شم x په توان د 15 خپله لیکم په دې چې کم عدد چې دی په 15 د 15 نه کوچنی عدد 4 دی هغه نشته نو لیکم چې 0 ضرب x په توان د 4 3 هم نشته لیکم چې جمع 0 ضرب x په توان د 3 منفي 3x برابر شته خپله لیکم او x نشته نو بیا لیکم چې 0 ضرب x جمع څو 15 یعنې هغه حدونه چې په دې فلینوم کې دلته موجود نه وي نشته نو یوې ضریبونه به یې موږ په څه شی وګرځوو یوې ضریبونه موږ داسې صفرونه ګرځولی شو په دې به راولیکلی شو دا و د نن ورځې درس تر بیا د خدای په امان